على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. قدرمنه ورور او مسلمانه که چېرته تا باندې چا تهمتونه ولګول غلطې خبرې در پسې جوړې کړي ګډې وډې لانجې او خبرې درته وکتلې او تا ته ویل چې دا داسې بد عمله ده او حرام خور ده او بدکاره ده او دا ده هغه ده د چا په قصه کې مه اوسېږه خپله صفایي بیانوه انشاء الله حق به یوه ورځ ضرور را څرګندېږي څومره پروپیګنډې چې تا پسې خلک کوي څومره تهمتونه تا پسې خلک تړي د هیڅ چا په قصه کې مه اوسېږه الله جل جلاله به حق ضرور را څرګندوي یوه ورځ د هیڅ چا په اړه باندې تشویش مه کوه دا خبره هم موږ د قرآن شریف نه زده کوو کله چې یوسف علیه السلام هغه نفر بیرته راولېږه ورشه د خپل پاچا نه دا پوښتنه وکړه چې دا ښځو څه حال ده صحیح ده د ښځو څه حال ده هغوی زما په باره کې څه وایي نو ښځو وویلې قالت امرأة العزیز الآن حصحص الحق وویلې هغه د پاچا ښځې وویلې الآن حصحص الحق اوس را څرګنده شو حق یعنی نور دروغ باید موږ ونه وایو بس د دومره دروغ چې موږ یوسف پسې تړلي و دا بس دي نور موږ دروغ نشو ویلی اوس وایي حق را څرګندېږي انا راودته عن نفسه وانه لمن الصادقین وایي ما له ده نه دا د ناروا د بدفعلي مطالبه کړې وه او دی چې د په تحقیق سره دا رښتینی ده دا دروغ نه وایي دا رښتینی انسان ده زه ملامته یم دا نورو ښځو هم اقرار وکړه موږ ملامت یو وایي یوسف کې هیڅ کوم مشکل نشته ګورې څومره وخت تیر شو شاوخوا کم و زیات 7 کاله تیر شول په دې قصه باندې یوسف علیه السلام په بندیخانه کې ده د مختلفو مشکلاتو سره مخامخ ده خو د الله ته صبر وکړه زړه نه بې صبره کاو بې حوصله کېدی نه ای مسلمانه ډېر کله ته متاسفانه موږ ته خلک زنګونه وایي چې زما په ښځه باندې چا تهمت لګولی په ما یې لګولی زما ښځه داسې د هېچا په قصه کې مه اوسېږه د خپل ځان صفایي بیان کا له خپل ځان نه په کلکه په صحیح توګه باندې دفاع وکړه خو د دې نه تشویش مه کوه چې زه به ذلیله سم یا به الله مه کړه زه به شرمنده شم هغه الله چې تا سره ده هېڅکله هم ته نه بې عزته کېږي په دې شرط چې ته رښتینی مسلمان واوسېږي غلطي مه کوه دروغ مه وایه فریب مه ورکوه چاته رښتیا وایه انشاء الله جل جلاله به ضرور ستا رښتینولي یو ورځ را څرګندوي لکه څرنګه چې یوسف علیه السلام وروسته له اوږدمهالې زمانې نه رښتینی انسان ثابت ټولو ته یې راوویسته خبره او ټولو ته دا خبره څرګنده شوه واضحه شوه همدغه رقم به الله ستا دفاع هم کوي همدارنګه به الله جل جلاله ستا رښتینولي هم ثابتوي خو شرط دا ده چې ته صبر وکړي الله ته صبر وکړي او خپله ثابت قدمه واوسېږي الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول له هر قسمه آفاتو نه په خپل حفظ و امان کې وساتي